السلام علیکم، ویلکم ٹو زما کلے کوڈ ڈیکلان کی یوزر بے تو سر کتے سے بھی ما خبر می خول نہ رکھی. السلام علیکم، ویلکم ٹو زما کلے کوڈ ڈیکلان کی یوزر بے تو سر کلے بدی مکہ بن مجھ بس خیر اسا مزی گار مون روشن ہوئی تر ہونی انشاء اللہ العزیز تو سر ٹول مو صبر تے مسر بنا بعد دو گون السلام نن نن پیز سم اور جادے انشاء اللہ خیر اسا سخت گرمی دا اوے کنا تقریبا اس ٹیم نے تقریباً شپگنی میں بجی نہیں پکڑی گئی وہ بوندے ابو بجی بونے تقریباً آزون بے شروع کی جی وہ شارٹلی بس گرمی نن بیر ڈیرا تھی تو وہ شارٹلی ٹرپ دے رہے ہیں کہ بڑی فریش ہوا تھا وہ لوگ بچا تھا پکو مارا ہے پورو من کرو تھا ڈیر ڈیر بیمینی ڈاک ڈاک چکن دین السلام علیکم السلام شاہ نواز خان بنال حسین او نظر گل اینڈ سید غفور کا امید خاتم از بول فرام لاہور نا چکن دین واچ کئی ہے پورے دو لائف کوریج دکھنی شارٹلی تو نوی طرف تروش ہوئی لیجی روجا بھی بلا گرمی بھی تقریباً تو جو سورج ہے تقریباً 43 سم تھنگ 42 دگا سے گرمی بھی ٹیمپریچر بھی نو ایرے سے ہوٹے رکھ زیادہ گرمی نمو زیگار کے لجدہ میرا ہیٹ شی کو لیدہ تت شی تو رکھام شی تو بازیا پکی بھی ادھا سے آو کی مو خالق راکوزی دا خو راکوزی بیا خالق زنان خودی شیخ هم مشکل داره چه نمبر رو داود علیه السلام تو و علیکم السلام دا غنواده و نن بیزی دا غنواده گوڑی پکی گیر شو پیر را غری دی خواه دا شیخ ویر شو بازه بدل دا که نمونن دا سی علی انور خٹک حاجی صاحب لاجپور حسین کباب بالکل کباب کرا رہے حاجی صاحب تو یہ شدل دیکھے نوا کے وہ ملوں گرمی ڈیرا تھا ودای نه دا کوټله نه خپل د دینج دو کله نه چې ګومنه نو دې کې بسنګ دا خو نمبر مشکل ده پوس به ولوم به سهیل زاده ای چې الله مو خوشاله ساته امین سوم امین امیر حسن خټک حالت ویر شو ها دا پوس نو وایم نن ویزی د خلک پکې راغلی دی ها او
حساب کتاب ده دغه نواله دوباره ریپیر شوله جوړه شوله دیوالونه هم ختم کنه ای جوړه شوه پا سی یې لګه تاسو پکې پکې کومنٹ کې ته مشته د سی په لیول دیوال د ته وخی جو که کومنت یې پچېشتو بل په یوه بس ما فار هو چې نه یې نو کتل چې دیولینه بیا هو خطي بس راکوږي نو نه تا دا فرش فرش دی وی حالګي په پټو کې په بوتلو کې وی روجا موچتا دا دو په دې روجا کې د جبیږي د نو ما بیا دا کوم را زښت په باندې عام ریږي کې نه دی دا غا بيد ده منتظر دی ها السلام علیکم ها بس را کوږي نو زیګاریا ده کوښ نه سکار مکارو وي سید اکبر ته ډیر ډیر لو سلام علیکم و علیکم سلام څنګه چاله لکه حاجی صاحب حاجی صاحب بس غیب ته و دې سیدو کا سر هم جیت خان از واچین هر شام جیت برادر بس نه سو کا نمبر انټرنیټ ته مور خيږي کا نه زو انسان بس نه بس او بمیا سی ریکارډ کوم ها نو بس زاین نو دوباره جوړه سی ابې دا تم چې بیا ونه ودې لوم بیګنه مړه نو کنن مو یو ونه دمبې مړه دا نه مړه نه خیر کسون ګړن دی کنه ولا مې نشته ته ما ځاله دی نو ست ټول لمې دی ها الکه شیخ هيا کنه هلو ابل امجد خان بګی هلو شیخ اوس دې زړه خوشحال چې بیا ته نو وا جوړه شو تر وګوره دې پلا خبرې بګی وګه خوشحالي ها باز دغه دغه کلیواله چې کوم دی ملګري دا راغلي دي کوټلین اپله دته دا نږدو کنه دا ډېر زیات بیزي په دغه کې وي چې دا لانډ کلیواله چې کوم دی ملګري ټول راشي روژه هم وي او بیا لږه ګرمي هم وي نو بس دی راشي دلته کې وملوم بي او لږه مطلب اوبه م اوسي ګوره یا پکې څه پکې وایه که نه لایب دې ګوري دنیا نیمه خې سردی روش کنه تو خو بیا غیب شو ګوره پکور چې په دویم مریض راغلی وی دلته ترایی کړی وی کړی می دا خبرې خبرې خود کی وشو وی تا خبری دیری خواهشی که بار چی کم ولیت ولی مسافر دی ما تا تلیفون نرو بودو اگوه ایوه خبر دا سیدا چی موی ایجی دو بده که بل ایوه نوه جورا کو اکسترا کنه او دینه نن دیر زیاد رشته نن خودی خبر چی مکا کنه ما ورو بودا دو وڑا شگی وروری گی دو دو برو استاد دا یا چی دو خالق تو دا سولیت آقاشی بل دی دین اوی خودی ری غاتی پیدی دی یو خدای چې تاسو سی اروپا له خلک راشي اوبه دېرم چې څوک بیمار ده اوبه او ته خلک کیږي اکی نه چی دا دې منن واټر نه شي دي بالکل الله تعالی مشتدا سره پیرا به زمزم دې دویم دودي ایمو یا پا سړی 3000 قسمونو کې دایو قسم راغله ډوډۍ زبردست منن واټر ماشاءالله نظر ونه وای او بل دا دې چې ایمو یا په دې پابې او تر نو شاره پورې لوکي کې کسون نو سیمې مونږ نه بيدنې ته نو که وانه وامه دې خشتي سجو کله نو ډیره پیدا بوي دلته او که زیموري ولا یې زه بس جوړه به نه نه زیموري زیموري دې کې نه نه مالک نه زیموري ولا کنه دوی مو هغه چټارون سړي دې ده کنه دغه زیموري اجازه ته نه راوړل ما زه کا هغه رول دو زور خوند نه مړ اس نشته ده دته اوسې دې اس نشته
دو لکون مخ کی کوشش کړه ده تخ سی بلې هغه دی پوره خو او اجازهت نه دی ما هیڅ نشته ده ته اجازهت راول په دې باندې اجازهت او پاغه نشته ده ته اجازهت راول نو پوره دا خبرې دا خبرې په کې تان انګړای ما اچو اصل کې خبره ده صحیح خبره ورته کوي چې انګړای ما اوس کا سپوته موږ دلته مټیریل رولو خشت رولو شګر رولو سامان رولو ایتونه نه غوښته ودرا صبر وکړه او هغه وې چې ما جوړونه هغه زمور به تاوان ته ویرګی نه نه ټول کوم بوتي مې بوت سوال وکړي مې نو وې دي اول سوال کا وکنه سوال بوتو کو ځخه به کوم چې به موږ مو د سودا روړې دلته او هغه وې چې نه یا نیم شوم پټې کې دغه نیم شوم پټې نه دغه نه یو په پرو بوس د خلکو ته تکلیف دې خوستا و بده ما خو ته یو سوال کړم نور الله تاسو الله تعالی مو ټول هغه یو بده مرتیزه نه لګي یا یو هغه کې دګې جوړونه ده اوس هغه کې دګې جوړ شي نو ډیر غټ سہولت موجود شي دینه بوجود سہولت مهرباني وکړه چې دې پر مشته موته چاندارو کې جوړم نه نه ارون آلته نه موته یی الک شيغه ارون آلته نه پکې کومنټ وکړه چې دا دې پچا وای نور څه مطلب نشته لکه دا مو یې پچا وای کنه ابي بورمان د ګوري حضرت علي الک ګوري ها سنغافورا سکندر سکندر گوری لگا شیخ سکندر تے روجی نہیں سی ماجدہ سکندر چھتے روجی نہیں سی سلیم زیب زائد جان زائد سلام کئی لگا گولڈی خان سلام کئی سوہیل محمد سلام کئی حمزہ خان امجد خان افتخار خان شاہد حسین لاج بروسین شاہد علی پرویز خان شاید امید سلام کئی وعلیکم السلام حجی صاحب نعمان رشید گلاب شاہ عامر خان اختر زمان میں سلام کئی وعلیکم السلام ماما صادق محمد جبریل خٹک عامر خان پرنس خان سمیع اللہ سمیع اللہ محمد انور خان نواد خان اظہر خٹک دا ملگری جوان دی بس سلامونا ٹھولو تا و دا غدا پینزل سم روجا دا ایمو یا تقریباً بس ٹیم کام دے آرون ایچی شیخ خوش جدے کسا چی غلی لے لکاو صغیر ریمان is watching from United State of America نیو یارک نی گوری ہاں صغیر آوا رحمان اس ڈیڈر سپیشل داو سلام پیڈی خان انکل تا ڈیڈر داو سلام خالد حسین تا سلام علیکم السلام نذیر احمد تا سلام محمد ارون تا زید جان تا آتی پریمان تا سائل پٹان تا عامر خان ایجا سنغاپور تا سلام علیکا وعلیکم السلام صادق احمد سلام کئی صادق احمد سلام لونگ شورور سلام کئی امجد اللہ سلام کئی عمران خان سلام کئی وعلیکم السلام نن نوابی زیدہ خیر سپا نن خالق زیاد تے بس دغا وعلیکم السلام صغیر رحمان رور طول تا سلام کئی پاکام او بجی ٹیم دے و نن چکم دے نو دی پینزہ میں میاشتے اخیری تاریخ تے 31 مئی 2018 و ریز دا دی جمعرات دی زیرات ریز دا ترس دے 31 مئی 2018 ما ڈیٹیل مو پورا دیر کو سنان کے سادق تاوی چی میٹ لبونی چی دوا بلکل نن گرمی دیر دا صغیر رحمان ابراہیم زردان سنان کے ٹی کے لونگ شو کرنل زمان ما جوائن شو سلامونا کئی علی خٹک سلام کئی سکندر ای جلک مجید مانور دیر سودا دے سکندر خبری ہاں الگ عمر شیرین کا ٹولو تھا دوا سلام کی ہاں ابراہیم نور از واچنگ عامر خان حسن غفور کا ٹولو تھا عامر خان غنا سلام کی غالباً پرتگال کے نہ اسپین کی ابراہیم نور سلام کئی ابراہیم زردان سلام کئی بدر حسن خٹک جی گڈ مارننگ مما دے دے گڈ مارننگ سنگے گڈ مارننگ گڈ مارننگ چکم پہ کینیڈا کے خالق بھی پہ امریکہ کی آگو تھا گڈ مارننگ شو ولید کی چکم خالق دی آگو تھا گڈ آفٹر نون شو اومو یا پاکستان پہ ایشیا کی چکم دن آگو تھا گڈ ایوننگ شو شفا نا گڈ ایوننگ اس را روان دے ما شام نا بعد گڈ نائٹ نسلو ہیلو محمود گل سلام ما کا دوڑی کنا مڑی اس تے پابلم خورا ورا چاوا
نور خان کرنل زمان سلام کوي وعليكم السلام کیرا کرا او بازا وګوره فوز دانا وګوره ای جيرين دکل کړه لکا ساجي کې مدي وګوره وګوره کیرا غا تاب شاه دي تبو ریدا کرا کم دي دا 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 بهرام خان از واچینګ مستغیر امام د تنلاس وزیر ټین ان دی مورنینګ خان اختر زمان سلام ریدا سلام اختر زمان سلام سنچنګ وران بیدین ګاډ بلس یو اند یور فیملی بهرام مهربانی ماما صادق احمد ورته وای چې روجی په مشیګي په مشیګي نه دروی غیای خان او اختر زمان مت صادق تا چې څوک هم ګوره ویډیو هلکه هغه یی دو هغه یی سنو مالا دو نومیر نه ایر شوما تاریخ تاریخ یی چې هغه تاریخ یی چې په کوم جمعات کې ختم کوي تا او مسجد علی جمعات کې علی جمعات کې علی جمعات زه شیخه مشکله ده جنن نمبر دی میلو شی مله وای ما سگه خپل نمبر بس مله لای بولا او یا یا بګی دا صدا و سلام کی نو ملګرو دا سلام ملګره ده فایم خټک دی ویلج کوټی خور ده ول دم پکې را کوشو نو بګی نور زاد گل مای زواچی سلامونه ته لاره کرا پتا کرا او پیدل نه پتا کنا پتا کرولا پتا کرولا ادریس صالح ودینا بیست به مولا بار ده کرو کن کرا سردار بہادر اقبال خان او شنیا اد دې نمبر دې ما ته به جوړه ګذرشه دې نمبر زر زر یاره بس دوه نوکر تیر شه راشه والله دې تا ورګه چون دې تا ورګه پوس ټوک نشه پوسه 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 وعليكم السلام سیدغپور کا نور زاد ګل ما ډېر مهرباني مثلا نو ابي زی دا قتل شي خاله ګبوري ویل چې ګرمي ډېر ونن پرے چھ دا اولم بی دالکا بولا کنا ونی سم پکڑ باش سور بشمیرا وعلیکم السلام اقبال ما نور ملم ابنا راج جا اگے تا سن ملم اولم بی حالت بو تو جمڑا ور کے کڑے پسند او گرا ابھی نہ صحیح دی ہوئی سیگنل لوڑے پکی او کی بازار نو کرو چھ پتہ پر چھکی بڑا ادھر وڑا پکی ور نہ جائے گز پتہ سر پکی ور نہ تو چھ مما می دے تو پھر کہ کی تی چھ پیلار والا ہاں بس اس کو اجازت اور دی جی سیگنل دل تک ویک فی الکا شیخا سشو زید جامو بی اوکوپون څنګه دی ایتو بی اوکوپون خسور کی دی غم ما کا الله شو منی پټیم کی مست نوستی پلا پټیم مو یو سره غاب شاپولو ایتو سوت پکاو گولڈی خانے جی دا ویدر لوکس بیوٹیفل بس موسم خود ہی ٹیم کے لج بیوٹیفل جی نور خو خانے ریز خدا سی گرمی گولڈی خان ملک نیاز باد عامر پٹھان سلام نہ ٹھول لمبم نہ کنی موس با پدا 20 ریز موس پاپل رجا کے واریز بو مسکر ولو بو ابلا خبر سارا لا ذرا ہر دا تکے دادا راشه